د اوربند تر ټولو معقول قیمت به څه وي؟ طالبان څه غواړي او افغان حکومت څه کوي؟ جزئیات یې په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په داسې حال کې چې په دوحه کې د سولې خبرې په ټپه ولاړې دي، د افغان حکومت د مذاکراتي ټیم غړی محمد امین احمدی وایي چې هیله مند دی دا خبرې ژر پیل شي او پکې مهمې پرېکړې وشي. محمد امین احمدی چې ویل کېږي په دې وروستیو کې په جبري ډول د ولسمشر غني له لورې د دوحې څخه کابل ته راغوښتل شوی دی. د بین الافغاني خبرو د راتلونکي په هکله د یو خصوصي ټلویزیون سره په مرکه کې مهمې څرګندونې وکړې. د موقت حکومت وضاحت. څه موده وړاندې د احمدي یو صوتي فایل رسنیو ته راووت چې پکې د موقت حکومت د راتګ او د ولسمشر غني د دورې د پای ته رسیدو خبرې شوې وې. وروسته د احمدي او حکومتي چارواکو له لورې دې ته د شخصي نظر نوم ورکړل شو. البته څوک چې پوهېدل په دې باندې پوه شول چې که دا شخصي نظر هم وي، نو په دوحه کې د حالاتو څخه برداشت شوی نظر دی چې ډېر بې وزنه به نه وي. په دې تازه مرکه کې احمدي په دې اړوند هم وضاحت ورکړ او ویل چې د انتقالي او یا هم د موقت حکومت رامنځته کېدل به د نظام څخه بیرون نه وي، بلکې ټول ساختارونه به همدا ډول دوام کوي. د همدې ساختار دننه به انتقالي حکومت جوړیږي او دا به هم د دواړو طرفونو له لورې منل شوی وي. د اوربند قیمت. محمد امین احمدی د اوربند په هکله په خپلو خبرو کې وویل چې دوی په تمه د دوهم پړاو خبرې پیل شي او دوی په دې دور کې په سرنوشت ټاکونکو مسایلو باندې خبرې وکړي. د زیاته کړه چې د ده لومړیتوب دا دی چې لومړی د طالبانو سره د اوربند خبرې او طرف کړي. احمدی وویل چې دی متوجه دی طالبان بدون د مقابلې ورکړې دې ته غاړه نه ږدي چې اوربند وکړي. د دې غوټې د خلاصېدو لپاره ده وویل چې که د طالبانو سره یو وخت وټاکل شي او په دې وخت کې د هغوی سره د مشخصو شوو موضوعاتو د حل واده وشي او د همدې وخت په جریان کې له دوی څخه اوربند وغوښتل شي، نو تمه لري دا وړاندیز طالبان سم وارزوي. په ساده ژبه یې که ووایو، نو احمدی د اوربند لپاره وایي چې هغه څه چې طالبان غواړي، نو موږ به د مثال په ډول ورته ووایو چې په دې موضوعاتو بحث پیلوو او په دوه میاشتو کې د دواړو طرفونو په انعطاف سره په دې غوښتنو یوې مثبتې پایلې ته رسیږو. خو د دې سره باید طالبان اوربند ومني او دوی په دې مهمو مسایلو جدي مذاکرات پیل کړي.